من دايو سيتشاي مكو غرزو شان دانيس سلامنا وليك هيلي الرومني بجوة الشراء ناس بديها لا شكول بجوارة وروغاس كيو نزل بيارا غيليو وسبين بولدك ويش كيو وديت دا تيكون مندي واي دنتا غرزو مندا كور دا فارا يو بريشير كو كرمبا كار دا وستاس دا فارا بيو بجوام جو دام دا تيكون مندي زويا شتا بيارا ورسيد سونا غط ويلتشير ذا شو هو او غرمي ده شمسي خيرا كم رقم شانستا
کلان بيخدي كم زيت وليا؟ تعوض لا ده كان ولا تسوق خلنا ما. بدك عطون دريم دقيقة ما تيلا؟ ها؟ عطون دريم دقيقة. عطون شارزان. تجيب لنا شاي و. من ده وش شاي ماكو قرز وشان نانيس. شاي. و. لقى أكس سيدة. جرب من أنا خير. سنگر سریس ها دی سودا سر شروع ده مال غی چای کولا خدا غی وا چای کما سنگ ده سینا و رنگ دی دی کیز نی نه نه در زخ بم ودا و بینی و اجار خدی سر سر شان نه مال شنو ده بل دغه دا شنو ده ولا سر بده گشت رو ټول ورځ تقریبا وګرځېدو بیخي ستړي سوم په پښو هم په لیدو نو دا و بس د ویشو لار چې بیا د خدای په امان ښه وخت پای